خبرونو سره ټکی لیک استول امریکا له لوري خبرګون ښکاره کېدل. ویسټ وای افغانستان کې ناورین له وړاندې و، خو نوی حکومت د کنګل شوې شتمنیو د آزادېدو غوښتنه کړې ده. ورځې راتلل خو ناخوالو سره ژوند کول. نن د ماشوم نړیواله ورځ ده، خو افغانستان کې ماشومان د لوږې ګواښ سره مخ دي. ستر اقتصادي پروژې د روسیې غوښتنې. کابلوف وایي روسیه چمتو ده د افغانستان سترو اقتصادي پروژو کې ګډون وکړي. سلام، ستړي مشي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ وای واشنگټن د مخکنه طالبانو ته واضح کړی و چې په افغانستان کې د مخکنی حکومت سره د خبرو پر ځای د زور لار واک ترلاسه کړي، غیر بشري مرستې به پرې بندې شي. هغه په ټویټر پاڼه باندې لیکلي، مشروعیت او ملاتړ باید د ترهګرۍ سره د مبارزې ټول ګډونه حکومت جوړولو، د اقلیتونو، میرمنو او نجونو حقونو ته درناوي او په برابره توګه تعلیم او کار کولو ته د لاسرسي په ورکولو وکتل شي. د امریکا ځانګړي استازي همدارنګه ویلي، په افغانستان کې د سیاسي بدلون د راتګ نه وړاندې هم د کلونو وچکالي او همدارنګه کووید 19 ناروغۍ له کبله اقتصادي او بشري ستونزې وي، او زیاته کړې ده چې امریکا او د افغانستان د ولس سره خپلې مرستې روانې وساتي. هغه ویلي، د افغانستان د ولس سره د امریکا بشري مرستې دوام لري او همدارنګه میلیونونه ډالره 1440 به سږ کال ورته ورسیږي. افغانستان بهرنیو چارو وزارت د چهارشنبې په ورځ امریکا کانګرس ته په یو پرانیسته لیک کې د افغانستان د مرکزي بانک د کنګل شویو شتمنیو د آزادېدو غوښتنه وکړه. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي ویلي چې روسیه چمتو ده د افغانستان سترو اقتصادي پروژو کې ګډون وکړي. زمیر کابلوف د روسیې څلیرویشت رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې روسیه چمتو ده اقتصادي برخه کې ګډون وکړي، خو ویلي دي چې د روسیې اصلي پاملرنه بیا د افغانستان سیاسي ثبات باندې ده. کابلوف ویلي دي چې افغانستان هغه خپلواک او ځانبسا دولت ته اړتیا لري چې روسیې سره ښې اړیکې ولري، او دا اوسمهال احساس کیږي. د روسیې چارواکي ویلي چې مسکو افغانستان سره د سوداګریزو اړیکو غوښتنلیک دی، او همدارنګه د ګازو لیکې، برېښنا رسونې، وسپنې پټلۍ په تړاو به د افغانستان نوي حکومت مشرانو سره خبرې وکړي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې مشر ویلي، افغانستان ته د امریکایي ځواکونو وتلو سره بیا د افغانستان اقتصاد پیاوړی کېدو په برخه کې نړیوالې مرستې لپاره بېمیلي بیا دغه هیواد کولی شي بشري ناورین خواته بوزي. پیتر مور چې عربي متحده اماراتو ته سفر کړی دی، ویلی دی په افغانستان کې انساني ناورین او لوږې سره د مقابلې لپاره بشر دوستانه مرستو موخه دا ده چې دغه مرستې افغانانو سره وشي او له دغه وضعیت څخه وژغورل سي. که چیرې مرستې ترسره نه شي، افغانستان اقتصادي جوړېدو لپاره به کارونه ونه شي. افغانستان کې مور ویلی دی چې اوسمهال کې بیا اویانه تر اتیا سلنه خپل عواید افغانانو د لاسه ورکړي، او د نړۍ په سطحه یوازینی هیواد دی چې د خلکو ژوند یې بهرنیو مرستو پورې تړاو لري. مور ویلي چې د افغانستان وضعیت څخه د هیوادونو نه سیاسي نارضایت نه باید د هیواد اقتصادي او سیاسي ګډوډۍ لامل شي. د ده پر خبره، افغانستان انزوا ته تلل بیا د پانګې وتل او همدارنګه د کډوالۍ څپې تیزیدل دي، او دا کار بیا جرایم او ترهګرۍ ډلې پیاوړې کوي. نن د نومبر شلمه د ماشومانو نړیواله ورځ ده. په ټوله نړۍ کې دا ورځ په داسې حال کې لمانځل کیږي چې په افغانستان کې میلیونونه ماشومان له سختې لوږې سره ګیر دي. د ملګرو ملتونو اړوند د ماشومانو د ملاتړ نړیوال صندوق یا یونیسف خبرداری ورکوي، که نړیوال مرستندویان مرستې ونه کړي نو ښایي 1 میلیون افغان ماشومان د سختې خوارځواکۍ له کبله مړه شي. یونیسف په ټویټر کې پر افغان ماشومان راغلي حالات باندې بیان کړی دی، او ویلي دي دغه ورځ ځکه نه لمانځي چې 14 میلیونه افغان ماشومان وږي دي او له خوارځواکۍ څخه کړیږي. 1.1 میلیونه د ژورې خوارځواکۍ له کبله د مړینې له ګواښ سره مخامخ دي. افغانستان وچکالۍ ځپلي او د لوړو صنفونو نجونې له تعلیم څخه بې برخې دي او کورنۍ بقا لپاره هڅه کوي. یونیسف وایي، که څه هم افغانستان کې فعاله ده، خو د ماشومانو ته د مرستو د رسولو هڅه هم کوي، خو په عین حال کې خبرداری ورکوي چې ژمی رارسېدل او یو ناورین له ورایه د څرګندېدو په حال کې دی. د ماشومانو د ملاتړ نړیوال صندوق وایي چې د تیرې وچ ژمي له کبله، د وچکالۍ، د ځمکو د کمزورو حاصلاتو او د غذایي بې امنیتۍ له کبله افغان ماشومان کافي خواړه نه لري.
د خوړو نړیوال پروګرام د ژمي له رارسېدو سره سم افغانستان کې د غذایي بې امنیتي د عواقبو په اړه باندې خبرداری ورکوي. په افغانستان کې د خوړو د نړیوال پروګرام مشرې میری آیلن مک کراورتی پر ټویټر باندې په یو ویډیو پیغام کې ویلي، په افغانستان کې شاوخوا 30 میلیونه کسانو ته د ورځې لازم خواړه نه رسیږي. میرمن میری ویلي چې په افغانستان کې له سخت ژمي را روان دی او ډیری خلک د ژمي له راتلو څخه ویریږي، ځکه چې غذایي مواد نه لري او همدارنګه بیې هم لوړې شوي دي. د سون موادو بیې لوړې شوي او کارونه هم نشته. دوی نه پوهیږي چې له دغه ژمي څخه به څنګه وځي. له دې سره بیا سره میاشتې ټولنې هم په افغانستان کې د بشري بحران نښې راڅرګندېدو په اړه باندې خبرداری ورکړی دی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی دیبورا لاینز هم د چهارشنبې په ورځ د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډې ته وویل چې افغانستان د بشري ناورین سره لاس او ګرېوان دی. په افغانستان کې د نوي حکومت رامنځته کېدو سره درې میاشتونه ډیری وخت کې بیا بهرنیو چارو وزیران، د نه هیوادونو ډیپلوماتان او همدارنګه د درې نړیوالو سازمانونو مشران کابل ته راغلي دي. په تازه مورد کې بیا د آلمان او هالنډ ځانګړي استازي کابل ته راغلي دي او د نوي حکومت له لوړپوړو چارواکو سره یې د تعامل په اړه باندې خبرې کړې دي. ورته وخت کې بیا د امریکا کانګرس دوه جمهوري غوښتونکو غړیو د ملګرو ملتونو سازمان آنتونی ګوترش ته په یو لیک کې غوښتنه کړې ده چې افغانستان نوي دولت سره تعامل نه لري او نه هم په رسمیت پیژني، خو په دې منځ کې بیا د افغانستان حکومت هر کله ولي چې د رسمیت پیژندلو لپاره ټول شرایط برابر کړي دي او نړۍ اړتیا لري چې افغانستان په رسمیت سره وپیژني. افغانستان او نړۍ ترمنځ دوه لوري تعامل په افغانستان کې د نوي حکومت راتللو سره، خو دې حکومت نه د سل ورځو پوره کېدو درشل د نوي حکومت د رسمي خبرپاڼو پر بنسټ په وروستیو درې میاشتو کې د نه هیوادونو لوړپوړو چارواکو او ډیپلوماتانو پر ګډون بهرنیو چارو وزیران کابل ته راغلي دي. قطر، پاکستان، ایران، ترکمنستان، ازبکستان، هالند، آلمان، چین او روسیه بیا په دې هیوادونو کې شامل دي. د نوي حکومت لوړپوړي چارواکي بیا روسیې، ترکیې، قطر، پاکستان، ازبکستان ته سفرونه کړي دي. په وروستیو درېو میاشتو کې د افغانستان نوي حکومت ځینې اروپایي هیوادونو، امریکا او چین لوړپوړو چارواکو ترمنځ په دوحه کې ناسته شوي. په تهران، اسلام آباد، ماسکاو، نوي ډیلي او دوحه کې د افغانستان په اړه باندې ناسته شوي. ملګرو ملتونو امنیت شورا هم بیا دوه مهم ناستې افغانستان په تړاو ترسره کړي. د نړیوالو درې بنسټونو چارواکي هم کابل ته راغلي. هیواد کې 8 سفارتونه او همدارنګه ملګرو ملتونو سازمان استازولۍ دفترونه پرانستي دي. د آلمان، هالند، ایران، ترکیه، ترکمنستان او ازبکستان لوړپوړي چارواکي یک دیدگاه مسلط در سطح جهانی وجود داره و ای هست که نباید طالبان را تجرید کرد و در انزوا برد و ای خطرناک است. په تازه مورد کې بیا د آلمان او هالند ځانګړي استازي وړ ماښام کابل ته راغلي ول. د نوي دولت لوړپوړو چارواکو سره یې لیده کاته کړي دي. حکومت ویلی چې په دغو لیدنو کې بیا د افغانستان سره بشر دوستانه مرستو، روغتیایي سکتور کارکوونکو او همدارنګه د ښوونکو د ماشینو د ورکړ په تړاو خبرې شوې دي. په دې منځ کې د رسنیو د راپورونو پر بنسټ دوه امریکایي سناتورانو لینس ګراهم او مایکل والس ملګرو ملتونو سازمان منشي ته لیک استولی د افغانستان نوي دولت حاکمانو رسمیت پیژندلو څخه د ډډې کولو غوښتنه کړې ده. هر رابطه دیپلماتیک شما فکر نکنین به خاطر بر رسمیت شناختن گروه طالبان است. بخشی اعظم از این برای پیدا کردن راه مناسب در چگونگی عرضه خدمات بشر دوستانه، کمک های اقتصادی، صحی، غذایی به مردم افغانستان است. خب افغانستان که نوی دولت بیا هر کلولی چی در رسمیت پیژندل لپاره ټول شرایط برابر کړی دی او اړتیا ده افغانستان تازه دولت پر رسمیت سره پیژندل شي. اکثر کشورهای جهان خصوصا کشورهای آسیایی یعنی چراغ سبز به حساب نشان دادن تا افغانستان را به رسمیت بشناسن. لدی سره سره بیا نوی حکومت درې میاشتې کېږي چې په کار پیل کړی. افغانستان کې د دوی د راتک سره بیا وروستي مورد کې بهرنیو چارو وزارت سرپرست وویل چې یو شمېر هیوادونه افغانستان رسمیت پیژندلو لپاره شین څراغ ښودلی دی، خو تر اوسه پورې هیڅ یو هیواد د افغانستان تازه دولت په رسمیت نه دی پیژندلی.
د بلخ رواني ناروغي برخې مشر ډاکټر نادر عالمی چې دوه میاشتې وړاندې د انسان تښتونکو له لورې تښتول شوی و، تیره ورځ جسد موندل شوی دی. د بلخ روغتیا ریاست د دغه پیښې په تایید سره ویلي دي چې په دې اړه باندې څو تنه نیولي هم دي. د ډاکټر عالمی خپلوان بیا د دغه پیښې د عاملینو په سزا رسېدو باندې ټینګار کوي. د افغانستان په شمال کې دی و نادر رواني ناروغ بې روح جسد. نوموړی شاوخوا دوه میاشتې وړاندې د نامعلومو کسانو لخوا تښتول شوی و او اوس د هغه بې روحه جسد د هغه کورنۍ ته پاتې دی. نوموړی له څه باندې څلوېښتو کلونو راهیسې د بلخ ولایت د رواني درملنې په څانګې کې کار کړی دی. د ده بې روحه مړی خو دلته په هدیره کې ښخ دی او د هغه مخ د تل لپاره د کورنۍ او دوستانو له سترګو پټیږي. د بلخ د عامي روغتیا رئیس وایي چې د پیښې په تړاو یو شمیر کسان نیولی دي. د ولایت نه شروع تر امنیت او تر قمندانۍ پورې ټول موږ په جریان کې اچولي، خو لله الحمد د اختطافچانو او د اختطافګرانو موضوع به پای ته رسیږي او څو محدود کسان نیول شوي دي چې د هغو تحقیق روان دی، خو الحمدلله هغه د مسؤلینو د امنیت او د قمندانۍ نه طرفه به په سزا رسیږي. په بلخ کې د ابو علي سینا روغتون مشر د ډاکټر علومي تښتول او وژل دغه ولایت د نورو ډاکټرانو ته یو خبرداری ګڼي. امارات اسلامي مسؤولین خصوصا که چندین مرتبه ما رفته بودیم، اونا هم به اندازه متوان و قدرتی که داشتن درباره پیدا کردن از این زحمت و تلاش خود کشیدن. دیگه این جای نگرانی است برای اتبا، برای دکتر صاحبایی که در ولایت بلخ ایفای وظیفه می نمایه، باید در این مورد توجه جدی شود و عاملین از قضیه دستگیر و به اینجای قانون تسلیم داده شود. د کاغلی علومی زوی وای د ډاکټر علومی پر بدن دی وهل او ټکولو نه هیڅ. نوموړی له اسلامي امارت څخه هیله کوي چې د دغه پیښې عاملین ونیسي. پولیس ما دي دیگه هم داشتن و علم زربشت ما هست، هر چی دوتر شناسایی شوند، بازباش شوند و به سزای اعمالشان برسند. پر اتک سره د ناامنۍ سړی تښتونی او د ډېره حده له منځه تللی دي، خو دا ډول پیښې د خلکو اندېښنې راپارولي او له استعمارت چې د امنیت په تامین کې خپلې هڅې ګړندۍ کړي. روسیې د ازبکستان، ترکمنستان او تاجکستان په ګډه د افغانستان سره پولو کې امنیتي چمتووالی پیاوړی کوي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي چې په افغانستان کې وضعیت روسیه اړ کړې ده چې خپل لویدیځې پولو کې امنیتي چمتووالی ډېر کړي. ورته وخت کې بیا د امریکا بهرنیو چارو وزیر آنتونی بلینکن هم وایي چې هیڅ داسې سند نشته چې ښکاره کړي امریکا له لورې افغانستان کې پاتې جګړه ایز توکي دي د نویو حاکمانو پرته بل چا لاسته ورغلي وي، خو افغانستان نوی حکومت هر کله ولي چې هیچا ته اجازه نه ورکوي د افغانستان له خاورې نه ګټه پورته او نړۍ ته ګواښ متوجه کړي. افغانستان سره د روسیې او همدارنګه د دې هیواد ملاتړو له لورې د پولو کې امنیتي بندیزونو زیاتوالی دوام. روسیې بیا د ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان هیوادونو ترمنځ افغانستان سره د پولو پیاوړي کېدو په لټه کې. د روسیې ولسمشر ویلي چې افغانستان کې د هغه ډله بیا فعالیت اندېښنو نه وروسته د ډول ګامونو زیاتوالی موندلی دی. د روسیې ولسمشر پوتین په مسکو کې د دې هیواد بهرنیو چارو وزارت ته ویلي چې دا ډول ګامونه بیا د سیمې امنیت ښه والي لپاره ښه دي. افغانستان سره زموږ د ملاتړو د پولو پیاوړي کېدل زموږ دفاعي سیاستونو په لومړیتوب کې دي. مرکزي آسیا هیوادونو ته د کډوالو په څپه کې د ترهګرو کسانو د تللو مخنیوي لپاره د پولو ساتل اړین دي. دا کار بیا زموږ لومړیتوب دی. زرګونو سرتیرو او وسلو کې دا سیمه ساتل کېږي. د دې اندېښنو سره بیا د امریکا بهرنیو چارو وزیر ویلي چې هیڅ داسې سند نشته چې ښکاره کړي افغانستان کې د امریکا پاتې پوځي توکي د افغانستان تازه حاکمانو نه پرته نورو لاسته لویدلي وي. هیڅ داسې سند نه وینم چې ښکاره کړي افغانستان کې د امریکا شل کلن پوځي شتون پای سره بیا دې هیواد کې جګړه ایز توکي د طالبانو نه پرته نورو ډلو لاسته لویدلي وي. بلوری بیر پاکستان ملي امنیت سلاکار هم له نړیوالې ټولنې څخه غوښتنه کړې ده چې د خپلو اندېښنو ځواب ویلو لپاره په مستقیمه توګه نوي حاکمانو سره خبرې وکړي.
کوئی بھی ملک ہیومینیٹیرین اسسٹنس پہ تو نہیں چلتا ہیچ یو ہوا د مرستو دلار نشی کولے افغانستان کے مخ تو لڑشی نڑائی با طالبان سره خبر وکری او طالبان سره خپل اندخنی په مستقیمه توګه باندې شریک کړی حال ورته پیدا کړی د افغانستان اقتصادی سقوط او ناورین بیا د هیچ یو هوا په ګټ نه دی اروپا او نور ترین اغیزمن کی اتنیسٹی سارا کچھ د پاکستان ملی امنیت سلاکار بیا په افغانستان کې دایمي امنیت ټینګېدو باندې ټینګار کړی دی بلوری د ویلی چې افغانستان کې د ثبات نه پرته بیا پاکستان مرکزی آسیا هیوادونو سره نه نښلول کیږي سو افغانستان از کریټیکل اگر ما پی کچره افغانستان کې سوله ونه وسی سیمه ایز وصل شونه نه دی تیر حکومت کې د هڅو سره سره بیا موږ بریالي نه شو چې مرکزی آسیا هیوادونو سره وصل شو ځکه امنیت او ثبات نه و اوس مهال دا زمينه برابر شوې ده اوس د افغانستان نه پرته بل لار نشته د اندېښنو ته بیا خبرګون سره په افغانستان کې نوی حکومت چارواکو ویلي چې اوس مهال د افغانستان له خاورې نړۍ ته هیڅ ګواښ نشته چارواکو په کراتو ویلي چې اسلامي اصولو او ملي ګټو پر بنسټ باندې چمتو دي نړۍ سره تعامل وکړي د کتاب خرڅولو کمرنګ بازار بیا ځینې کتاب پلورونکي اندېښمن کړي دي چې د دوی په خبره دا کار د دې لامل شوه چې ډېری کتاب پلورونکي خپل فعالیتونه ودروي د افغانستان کتاب چاپخونو ټولنې مشر وایي چې کتاب چاپ کوونکي او خرڅونکو کار 95% د سقوط سره مخامخ دی په دې منځ کې بیا ځینې زده کوونکي هم وایي چې د پوهنتونونو تړلې پاتې کېدل انټرنیټ نه ګټه پورته کېدل هیواد نه د ځوانانو تېښته هغه څه دي چې په دغه برخه باندې اغېز کړی دی د هیواد کتابتونونه د ښارونو څراغونه خو اوس مهال بیا دا څراغونه د خاموشه کېدو په حال کې دي د کتاب خرڅېدو کمرنګ بازار بیا دا کتاب پلورونکي اندېښمن کړي دي وایي چې وړاندې له دې بیا هره ورځ به له 15 نه تر 20 کتابونه خرڅېدل اوس بیا په اونۍ کې له ډېرۍ ستونزو سره سره یو یا دوه کتابونه خرڅېږي قبلا مثلا شاید روزانه حدود 15 تا 20 جلد کتاب میفروختیم اما فعلا بعضی روزا هست که ما در هفته یک جلد هم نمیفروشیم یعنی بسیار یک تغییر فاحش آمده د افغانستان کتاب چاپخونې مشر سید احمد سعید هم بیا د کتاب پیر او پلور کمرنګ وضعیت څخه اندېښمن لرونکی دی سعید ویلي چې په افغانستان کې د کتاب چاپخونې او کتاب پلورنې کار 95% سقوط سره مخ دی بخش مطابع ما کتاب فروش های ما به رکود 95% مواجه هستند حتی با ما از اماکن مختلف از ولایات زنگ میزنند استاد به لحاظ خدا اقلا یک کدام دورنمای مشخص معلوم است که ما انتظار بکشیم که کدام کار در این راستان با کدام میتونیم یا به یکم پیشر تغییر بدیم لده سر بیا کتاب پلورونکی او کتاب چاپ خونی بیا لنوی حکومت ختمی لري چی د دوی لکار څخه پراخه توګه ملاتړ وکړي په دې منځ کې بیا ځینې ځوانان د پوهنتونونو دروازو تړلي پاتې کېدل انټرنیټ باندې د ځوانانو بوخت کېدل اقتصادي ستونزې بیا د دې کار لامل بولي چې ځوانان کتاب لوستلو ته کمرنګ مخه کړي فعلا امو انګیزه لازمه ځوانان نداره فعلا جریان قسمه آمده که اکثریت ځوانان رو به فرار است از کشور و دانشگاه‌های دولتی در کل بسته هستند دانشگاه کابل و اکثریت کتابخانه‌ها فعلا فعالیت خود را استاد کردند با گذشت از این مشکلات اقتصادی که فعلا به وجود آمده مسلم است که دیگر کسی پشت کتاب و کتابخانی نمیرن یعنی مردم زیادتر حال طرف مهاجرت و چیزا میرن دیگر طرفای کشورهای خارج دیگر از خاطر است که کسایی که تحصیل کرده فعلا اوتو موقعیت ندارن که در درس تحصیل خود ادامه بدن به خاطر از این فکر کنم کمرنگ شده کتاب لده ټولو سره سره د افغانستان کتاب چاپخونې ټولنې شمیرو پر بنسټ په اوس مهال کې 30% کتاب پلورونکو خپل دنده بیله کړې او 40% نور بیا خپل فعالیت درول دی اوس بیا د ټولو سترګې نوي حکومت لري چې د کتاب خرڅولو او چاپولو د وضعیت څخه دوی باید څارنه وکړي او وژغوري د سوداګرۍ وزارت وایي چې افغانستان د لومړي ځل لپاره پاکستان ته سیخکول صادر کړل نورالدین عزیزی یک تلویزیون ته وایي چې د صادرونکو لپاره د ډیری اسانتیا برابرېدو په پار یو شمېر هیوادونو سره یې د تعرفې د بخنې او یا د کمیدو په تړاو خبرې کړي دي په دې منځ کې بیا د اوسپنې ویلې کېدو ټولنه وایي چې د صنعتکارانو او صادرونکو لپاره د ډیری اسانتیا برابرېدو سره بیا په هیواد کې کاري زمینې او همدارنګه ځان بسینې لپاره کارونه ترسره کیږي ښاریان هم له تازه حکومت نه غواړي چې هڅه وکړي تر څو پورې سوداګرو ملاتړ ته دوام ورکړي
بیا هم خراغلاست له هواده بهر دا چې د اوکراین دفاع وزیر وای امریکا ته د لومړی سفر پر مهال د پوځي مرستې غوښتنه کړې ده. بل دا چې د برېټانیا حکومت پلان لري د فلسطین په حماس ډلې باندې د ترهګرۍ ډلې په توګه باندې بندیزونه ولګوي او همدارنګه د ګرجستان پخواني ولسمشر منلی چې د نه خوړو اعتصاب پای ته رسوي. د اوکراین دفاع وزیر وای چې متحده ایالاتونو ته د لومړی سفر پر مهال د پوځي مرستې غوښتنه کړې ده. دا غوښتنه په داسې حال کې کېږي چې پر اوکراین د روسیې د احتمالي پوځي یرغل ویره په زیاتېدو ده. اولیکسی د امریکا له دفاع وزیر لیوت آستن سره تر کتنې وروسته پرون واشنگټن کې د اوکراین په سفارت کې خبریالانو ته ویلي چې اوکراین د روسیې د ګواښونو پر وړاندې د مقابلې لپاره دې ته اړ دی چې خپل هوایي او سمندري ظرفیتونه پیاوړي کړي. هغه زیاته کړې د روسیې د درولو لپاره باید هغو ته وښیي چې عواقب یې ډېر ګران پرېوځي. خو د اوکراین دفاع وزیر ونه ویل چې امریکا څخه په مشخص ډول کوم تجهیزات غوښتي دي. د برېټانیا حکومت پلان لري د فلسطین په حماس ډلې د ترهګرې ډلې په توګه بندیز ولګوي. ټاکل شوی د کورنیو چارو وزیره پریتی پټیل بله اونۍ په پارلمان کې د دې بدلون غوښتنه وکړي. میرمن پټیل وایي دا اقدام د استخباراتي معلوماتو پر بنسټ اخیستل کیږي. د کورنیو چارو وزیر په واشنگټن کې د سفر پر مهال حماس په بنسټیزه او جدي توګه د یهودانو ضد ډله وبلله او زیاته کړې ده چې د یهودانو د ټولنې د خوندیتوب لپاره اقدام اړین دی. دغه برېټانوي چارواکي ادعا کړې چې د حماس د سیاسي او نظامي څانګو ترمنځ توپیر کول امکان نه لري، سره له دې چې د حماس د القاسم لوا په نظامي څانګه چې غزه یې په کنټرول کې ده د 2000 لومړي کال د مارچ په برېټانیا کې د بندیز لګېدلی، خو چیرته په دې ډلې د برېټانیا د ترهګرۍ د قانون له مخې بندیز ولګول شي د امریکا او اروپایي ټولنې په شان اقدام به وي. د ګرجستان پخواني ولسمشر میاخل چې د حبس دوره تیروي منلی چې د نه خوړلو 500 ورځنی اعتصاب به پای ته رسوي او یو پوځي روغتون ته به د علاج لپاره لېږدول کیږي. پرون په داسې حال کې سلګونه لاریونوالو د پلازمېنې تبلیسي په مرکز کې راټول شوي وو چې د سایکوشولی مدافع وکیل نیکولا له نوموړي سره تر کتنې وروسته دا خبر اعلان کړ. معترضانو غوښتنه کوله چې پخوانی ولسمشر دی د علاج لپاره یو خصوصي کلینیک ته واستول شي. د سایکوشولی هم وغوښتل چې په ملکي روغتون کې بستر شي، خو حکومت دا غوښتنه رد کړه او وویل چې ښایي معترضان پر هغه ځای هم برید وکړي. سایکوشولی له اته کلنۍ جلاوطنۍ وروسته د اکتوبر په لومړۍ نیټه د ښاروالیو د ټاکنو په درشل کې هیواد ته راستنېدو پر مهال ونیول شو. د لوبو خبرونه په دغه انځوري زکه کې د افغانستان سپورت ادارې مشرتابه په قطر کې یوه ناسته کې ګډون کړی دی. په دغه ناسته کې بیا د اولمپیک شورا ژمنه کړې چې د افغانستان اولمپیک او همدارنګه افغان لوبغاړو ملاتړ ته دوام ورکوي. په دغه ناسته کې بیا د اولمپیک شورا د افغانستان مربیانو او همدارنګه لوبغاړو سره د مرستې او تمرین په برخه کې ژمنې کړې دي. د هرات ولایت ولسوالیو ترمنځ د فوټبال سیالیو دوام کې څو لیدنې ترسره شوې. د دې لوبو په یوه لیدنه کې بیا د غوریان ولسوالۍ 3-1 سره زندهجان ولسوالۍ ته ماتې ورکړه. د دې سیالیو دوام بیا 13 ورځ شینډنډ الف د شینډنډ بی په وړاندې میدان ته ښکته شول. بل لوري بیا د هرات ولایت 10 کلن لیګ هم یوه لیدنه پیل شوه. په دې لیدنه کې بیا پامیر 3-1 سره آرش کمل ټیم ته ماتې ورکړه. په پلازمینه کې د نویو ځوانانو ټاکنو ټیم لپاره د سکوهنې سیالۍ تر اوسه پورې هم دوام لري. دا سیالۍ په 4 ورځ باندې بیا په 9 پړاوونو کې ترسره شوې. شونې ده چې د دې سیالیو په پای کې 6 ښې څیرې وټاکل شي. دا سیالۍ د 180 سکوهونکو ترمنځ په 14 وزنونو سره د 6 ورځو لپاره دوام پیدا کوي. د بنګلادیش او پاکستان ترمنځ د 3 شل ورځو کرکټ لوبو لومړنۍ لوبه بنګلادیش خپل سیالي په 4 وکټو باندې وبایلله. دغه سیالي چې د بنګلادیش په میرپور کې ترسره شوه په چې بنګلادیش وګټله. پاکستان ته 128 منډو هدف وټاکه. په ځواب کې د پاکستان اوپنرانو محمد رضوان او بابر اعظم د لوبې په 3 او 4 اور کې پرله پسې وسوځېدل. له دې وروسته 5 اور کې د پاکستان له لورې حیدر علي له منډې جوړولو پرته وسوځېد. پاکستان لوبډلې د 4 منډو له جوړولو وروسته 4 وکټې د لاسه ورکړې. لغې وروسته فخر زمان او خوشدل شاه د 55 شریکو منډو له جوړولو وروسته د پاکستان منډو شمیر یو څه زیات کړ. د 1900 اورونو له لوبې سره پاکستان ټولو منډو شمیر 96 او 96 وکټې د لاسه ورکړې وې.
بنگلادش لوبډلې بیا د لوبې خپل پانه په دویم اور کې لومړی وکټ لاس ورکړه او اوپنر نعیم د حسن علي پر توپ باندې وسوځید. ورسته بنگلادش لوبډلې په دریم او پنځم اور کې د سیف الحسن او نجم الحسین وکټ لاس ورکړې. په نهم اور کې لوبډل مشر محمود الله لاس وځد. ورسته د بنگلادش څلور مهم لوبغاړي له عدد منډو ورسته له میدان بهر شول. ورسته د بنگلادش لوري مهدی حسن او نور الحسن د منډو شمیر یو څه زیات کړ او حارث رؤوف په ورستی اور کې د بنگلادش مهدی حسن د دوه شپږیزو پر مټ د بنگلادش ټولو منډو شمیر یو سل وویشته ورساوه. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه هم دلته پای ته ورسېدله. ملتیا مو نړۍ مننه.